د فوټبال دا مینوال غواړي چې په لوبغالي کې د خپلو لوبغاړو ملاتړ وکړي او سیالي یې له نږدې وویني. خو اوس اړ دي چې لوبې یې له لرې د تلویزیون په پرده وګوري. الیور وایي د پخوا په څېر به یې خوند نه وي ځکه له نندارچیانو پرته ما د فوټبال خوند نه راکوي. له ټولبند سره هم د ډورټموند لوبډله له سیالۍ وړاندې په روزنه بوخته ده. که څه هم په نورو کلبونو کې د ځینو لوبغاړو او کارکوونکو د کرونا ازموینې مثبتې وي، خو لا روښانه نه ده چې د دې موسم لوبې به یو ځل بیا وځنډول شي او که څنګه. د کوچنیانو لپاره د ډورټموند لوبغالي لا هم تړلي دي، خو د کوچنیانو په دې کلب کې بي بي سي له هغه کس سره ولیدل چې اجازه ورکړل شوې چې دا اونۍ د بندزلیګا لوبې پر مهال دنده وکړي. ښه خبره ده چې لوبې بیا پیلېږي. خلک ساتیرۍ غواړي او مسلکي لوبغاړي مو لکه د پخوانۍ زمانې تورهبازانو په څیر د خلکو پام بدلولی شي او د کرونا او نورو ستونزو په اړه یې اندېښنې ختمولی شي. دا هیواد د نوي عادي حالت پر لور ازمیښتي ګامونه پورته کوي، خو یوه نظر پوښتنه ښیي چې ډیری جرمنیان په دې اند دي چې لا یې وخت نه دی رارسېدلی چې د فوټبال سیالۍ د بیرته پیل شي، ځکه تر اوسه په ژوندۍ بڼه د بالې نڅا، اوپرا او د تیاتر په څیر نندارې نه دي پیل شوي. زما په فکر د نڅاګرو لپاره محدودیتونه باید د فوټبال په څیر وي. اړینه نه ده چې فوټبال وي او که د بالې نڅا، خو له دواړو سره باید ورته چلند وسي. د جرمني غوره لوبغاړي د خوندیتوب په اړه پیغامونه خپروي، خو ډېر ویره لري چې مینوال به یې ورته غوږ نیسي. د نارامۍ لوی خطر شته. موږ فکر نه کوو چې ټول مینوال به په خپلو کورونو کې پاتې شي. ښایي تاوتریخوالی وشي او همدا زما د همکارانو روغتیا ته لوی خطر دی. له مینوالو پرته به په دې لوبو کې نه د بریا لمانځنې وي او نه هم د ماتې ویره. داسې برېښي چې جرمنیانو په خپل هیواد کې د کرونا ناروغي تر کنټرول لاندې راوستی، خو دا یو سمبولیک ګام دی چې د فوټبال لوبغاړي د سیالۍ ډګر ته استول کیږي، چې ډېر یې یو ډول قمار ګڼي. Jenny Hill, BBC News, Dortmund.